أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پمخ کے درس کی منگا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راتلل مدینے منورے تا سیڑلی و چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خپلو صحابہ کرام و سرام مدینے منورے تا تشریف راوڑ. پنن درس کی منگ دیتا دیتا پدی خبر رانا چو چی ہجرت سے اہمیت او سے ارزخت او سے قیمت لری او مسلمانانو تا دی ہجرت سے گٹی ورسولی او سے فائدے ورسولی. پلند او خلاصه تا ور څو شیانو ته اشاره کو. اول دا چې د مدینه منورې په منځ کې چې کوم قبیلې اوسېدلې د اوس او د خزرج په نامه باندې د دوی په منځ کې خو د کلونو کلونو جنګونه روان و او په خپل منځونو کې سره دښمني وه او ډېر کسان سره وژلي وو. د یو بل وینو ته تږي ناست و او د یو بل په خلاف د هر چا نه کومک غوښتلو. خو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته تشریف راوړ نو د ده د راتلو په برکت باندې د اوس او د خزرج د قبیلو ترمنځ وروري او اخوت پیدا شو. داسې وروري او داسې اخوت پیدا شو چې په یو سنګر کې سره جنګېدل، یو بل نه قربانېدل، یو بل نه فدا کېدل او هر یو کوشش کوله چې اسلام ته زیات خدمت او زیات قرباني ورکړي. نو دا د دوی د قبیلو ترمنځ د ورورګلوۍ سبب شولو. دویم د هجرت ګټه دا وه چې کله مسلمانانو او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکې معظمې نه مدینې منورې ته هجرت وکړې نو اسلامي نظام او اسلامي حکومت یې هلته جوړ کړې په مدینه منوره کې. نو د اسلامي نظام د جوړولو او د هغې د بنیاد د کېښولو دپاره دا هجرت یو بنیاد یو بنسټ ثابت شو او د همدې نه وروسته مسلمانانو ته الله پاک یو حکومت او یو نظام ورکې. درېیمه ګټه د هجرت دا وه چې هجرت الله پاک فرض وګرځولو په مسلمانانو باندې او څو چا چې به هجرت نه کولو دا د هغه باندې کبیره ګناه وه او حتی مسلمانانو ته دا امر شوی و چې د هغې سره خپل تعلقات قطع کړي. دې علت دا و چې هجرت ځکه فرض شو چې مسلمانان مجبور شي او مدینه منورې ته راشي او په مدینه منوره کې چې کوم نوی اسلامي حکومت جوړ شوی د هغې نه دفاع وکړي، په هغې کې خدمت وکړي او هغې کې وزغلي، هغې کې قرباني ورکړي. که دا خلک هجرت ونه کړي دې حکومت دفاع به څوک کوي، دې حکومت کارونه به څوک کوي. په همدې خاطر په هغې وخت کې هجرت په مسلمانانو باندې فرض وګرځېدو او نه کول یې کبیره ګناه شوله، ځکه چې د هجرت نه وروسته په دې حکومت کې برخه اخیستل وه او د هغې دفاع کول وه او د هغې ساتنه او حفاظت کول وه. په همدې خاطر د دې هجرت په وسیله باندې د اسلامي نظام بنیادونه او بنسټونه کلک شو او دا نظام په پښو باندې ودرېدو. څلورمه ګټه د هجرت دا وه چې مسلمانان په مکه معظمه کې د سخت تکلیف او سخت مصیبت لاندې وه. هر وخت به وهل کېدل، ټکول کېدل او ځورول کېدل، به عبادت ته نه پرېښول کېدې چې په اسانه باندې عبادت وکړي. حرم شریف چې د هر چا دپاره آزاد و چې هلته عبادت وکړي، خو مسلمانان نه پرېښول کېدل چې په حرم شریف کې حتی عبادت وکړي. نو کله چې مسلمانانو هجرت وکړې نو دې ظلمونه او دې تکلیفونو نه خلاص شو. مخکې مغلوب و، خلکو به ذلیل بلل، خلکو به وهل کول. چې کله مدینې منورې ته راغله دا یو غالب اکثریت وګرځو، په قدر په عزت او په مرحمت شو، خلکو د هغې خدمت کولو، خلکو ته یې نه قربانېدل، خلکو حتی خپل مالونه هر څه ورسره شریک کړه. پنځمه ګټه د هجرت دا وه چې د دې نه وروسته چې هجرت وشو د اسلام خپرېدلو ته شرایط برابر شو. الله پاک د دې هجرت نه وروسته هرې خواته د اسلام خپرېدنه شروع کړه، د اسلام نور هرې خواته مخ په خپرېدو شو. ورو ورو په اسانه اسانه په قراره په قراره باندې د مدینې حلقه هم داسې پراخېدل او بالاخره د ټولو دنیا کنجونو ته د همدې هجرت په برکت باندې د اسلام نورانیت ورسېدلو. شپږمه ګټه د هجرت دا وه چې د هجرت نه وروسته د اسلام زیات احکام نازل شو. د زکات، د روژې، د حج، د جهاد، د هجرت، دا ټول مسایل چې دا د دې هجرت نه وروسته راغله، دا څومره مسایل، څومره احکام چې په اسلام کې دي، دې زیاته برخه په سلو کې نوي برخه د دې هجرت نه وروسته نازله شوې. یعنی دې نه مخکې زیات مسایل چې په مکه معظمه کې د عقایدو مسایل نازلېدل، خو د دې نه وروسته چې هجرت وشو احکام نازل شو. دا د دې هجرت یو غټه خوبي او ډېره غټه ګټه او ډېر غټ ارزښت و. دویمه خبره دا ده چې مدینې منورې ته چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم هجرت وکړي، په اول وخت کې چې کله مسجد نبوي جوړېدلو نو مسلمانانو د لمانځه دپاره څه خاص اشاره نه درلودله چې لمانځه ته خلک څنګه راټول شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې فکر کولو چې مسلمانان څنګه مانځه ته راوغواړي چې خلک خبر شي چې مونځ وکړي. مختلف شیان یې وړاندې کړل. بالاخره
خبره په دې شو چې د اذان کوم کلمات چې ولوستل کېږي دا ځنو صحابه کرامو ته په خوب کې الهامي شکل ویل شو او هماغه الفاظ چې کوم یو په اذان کې ویل کېږي هماغه الفاظ الله پاک ورته الهام کړ او هماغه الفاظ د اذان جز وګرځو چې هغه ډېر د غټې مرتبې او د غټې عالي هغه خاوند دي چې هغې کې الله اکبر دی اشهد ان لا اله الا الله دا ټول شیان داسې و چې دا د مسلمانانو شعارونه و مسلمانانو شاعرانو او دا په یو هغه کې راوسته دا شاعر دویمه خبره دا وه چې مدینې منورې د هجرت نه وروسته چې رسول الله اسلام هجرت وکړي د دې حکومت د بنسټونو د محکمولو دپاره او د مسلمانانو د خپلو مشکلاتو د حل دپاره زکات هم فرض شو نو دا بل رکن د اسلام و د اسلام بنسټ او بنیاد و چې مسلمانان په خپلو منځونو کې هغه څه مالي مشکلات او اقتصادي مشکلات چې لري د هغې دپاره یې په خپلو پنځو ارکانو کې یو رکن زکاتو او دا یې فرض کړو چې مسلمانان به څوک چې د نصاب خاوند شي باید زکات ورکړي او دا زکات د حدیث شریف په مطلب باندې چې رسول الله سلام فرمایي چې دا به د غریبو خلکو نه اخیستل کېږي او د هغوی په مسکینانو فقیرانو غریبانانو باندې به ویشل کېږي په دې خاطر چې مالی بنیاد د خلکو ورو ورو تقویه شي او خلک ډیر سرمایدار نشي او سرمایه ډیره زیاته نشي په همدې خاطر زکات فرض شو چې د سرمایدارانو نه شتمنو نه او مالدارو نه اضافي پیسې او مال راواخلي او په غریبو او مستحقو خلکو باندې وویشي ځکه یې دې ګټه دا ده چې هم به سرمایه د خاصو خلکو په لاس کې نه پرېوځي او د هغو سرمایه به راځي دا نورو خلکو ته چې هغوی غریب دي هغوی ورته حاجت لري نو هغه د سرمایهدارو سرمایه به په دې لاندو خلکو چې زیات ورته محتاج دي په هغې باندې لګېږي زکات خپله یو لوی بحث دی هغې کې کېدای شي بیا خپله ورونه معلومات واخلي دې نه وروسته چې کله ځنې مسائل وشو لکه مسجد نبوي مکمل شلو د اخوت مسله مکمله شو مسلمانان په خپلو منځونو کې سره ورونه شو د میثاق مدینې تړون وشلو دا ټول مدینه د یو حکومت د یو نظم لاندې راغله دې نه وروسته الله پاک جل جلاله مسلمانانو ته د جهاد اجازه ورکړله د جهاد اجازه یې ولې ورکړله او مسلمانانو باندې ولې جهاد فرض شلو دې څه علتونه شته او څه دلایل شته اولین شی چې الله جل جلاله په خپل کتاب کې ویلی او د هغې دلیل او اولنی آیات چې د جهاد د شروع کېدو او د جهاد د اجازې په باره کې راغلی هغه دا ده چې اذن للذین یقاتلون بانهم ظلموا وان الله علی نصرهم لقدیر الله پاک فرمایي چې اجازه ورکړی شو هغه د قتال هغو کسانو ته چې په هغوی ظلم شوی او مظلوم واقع شوی و او بل د دې نه وروسته راځي چې دا هغه کسان و چې دوی د خپلو کورونو نه او د خپلو مالونو نه د خپلو کلیو نه ایستلی شوي وو او خارج شوي وو ځکه الله پاک دوی ته د قتال او د جنگ اجازه ورکړه چې دوی مظلوم و نو معنا دا شوه چې مظلومو خلکو ته د خپل حق د اخیستلو په خاطر باندې اجازه د جهاد ورکړی شوله دې آیات کې همدا دوه هغه شوي دي یو دا چې دوی مظلوم و دویم دا چې دوی د کورونو نه او د خپلو مالونه په زور او په جبر ایستلی شوي وو ځکه دوی خلکو ته اجازه دی جهاد ورکړي دا یو دلیل د جهاد دی چې الله پاک مسلمانانو ته د جهاد اجازه ورکړه دویم دا چې دوی د کورونو نه ایستل شوي وو کورونه یې ضبط شوي وو بر علاوه د دې نه چې دوی د کورونه وایستل شو په زور باندې وشړل شو مهاجرت ته مجبور کړی شو د دوی کورونه د دوی مالونه ټول مصادره شو ټول ضبط شو ټول په اصطلاح سره هغوی سرکاري کړه او خپل تحویل کې واخیسته نو معلومدار دا و چې دوی باندې ظلم وشو حتی مسلمانان په داسې حالت کې رنګ مخکې د یو صحابي د حضرت صاحب رنه کیسې ته اشاره کړې وه چې هغه کله د مکې معظمې نه راتلو خلکو کلک ونیولو چې ته مال نه شي وړی هغه مالونه هر څه ور پرېښو او دی یوازې لاړلو نو د دوی مالونه هر څه حتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم کور چې کوم یو په مکه معظمه کې هغه خلکو خرڅ کړې په بل چا باندې معنا دا چې څه سرکاري کړه نو دا بل دلیل و چې مسلمانان مجبور و چې جهاد وکړي ځکه کورونه مالونه هر څه دوی سرکاري شوي وو او ضبط شوي وو درېیمه خبره دا ده چې دغه د مکې خلکو یا کافرانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شهادت او د وژلو عملي فیصله کړې وه د هغه کور یې محاصره کړی د هغه کور تر شا او خوا باندې د تورو سره ودرېدل او د هغه صرف په دې خاطر باندې ماتل و چې دی د کور نه راوځي او حمله پرې وکړي او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ترنه ژوندی ووتو الله پاک خلاص کړی د کور نه غارسه ورته لاړو نو دوی ډېره لټه وکړه حتی ټولې لارې محاصره کړې ټولې لارې وکتلې یعنی هر دقه او هر ثانیه د دې خطر موجود ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په شهادت ورسئ چې کله په لاس ورنه راغی د هغه د شهادت دپاره او د ژوندي نیولو دپاره سل اوښان تعین کړل چې دا ونیول شي یا ووژل شي سل اوښان موږ انعام او جایزه خلکو ته ورکوو نو معنا دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د وژلو د هغه د بندي کولو دپاره دوی
خپل ټوله هلې ځلې په کار واچولې. یو څوک چې د چا د مرګ پسې ګرځي او هغه وژني، بیا قاید، بیا رهبر، بیا داسې کس چې الله پاک رسول او پیغمبر رالېږلی، نو بیا خو مجبور دی د دغه پیغمبر خلک او خپله پیغمبر باید د داسې خلکو په خلاف باندې جهاد وکړي او خپله عملا توره راواخلي چې بل سړی تا پسې توره راخلي، ستا کور معاصره کوي، ستا کلی معاصره کوي، ستا د وژلو په خاطر باندې انعام مقرروي. نو تا لاسونه باید تړلي وي. دا خو انصاف نه دی او عدالت نه دی. د عدالت تقاضا دا وه چې د داسې خلکو په خلاف باید انتقام واخیستلی شي. څلورم دلیل دا ده چې اجازه ورکړی شوه چې کلم د اسلام دعوت په مقابل کې خنډونه پیدا شي. اصل شی چې دی هغه د اسلام دعوت دی، د اسلام خپرونه ده او اسلام باید خلکو ته ورسولی شي. هر څوک چې د دې دعوت په مقابل کې صد جوړیږي، خنډ جوړیږي او نه پرېږدي چې دعوت مخ په وړاندې لاړ شي، نو د دغه خنډ او د دغه صد د منځه وړلو دپاره جهاد ضروري او لازمي ده، تر څو پورې دا صد او دا خنډ ختم شي او خلکو ته دعوت ورسیږي. د جهاد اصلي خبره همدغه ده چې تر هغه وخته پورې چې صد او خنډ موجود دي، خلک د اسلام دعوت نه پرېږدي، هلته جهاد او قتال لازمي تر څو پورې صد او ختم ورکه شي. پنځم دلیل د دې دا دی چې د فساد، د فتنې او د شرک د منځه وړلو دپاره تر څو پورې چې فسادي، بې عدالتي، ظلم په دنیا کې، جهاد په مسلمانانو باندې فرض، هر ځای کې چې په هر چا ظلم کېږي، د دنیا په هر کونج کې مسلمان مکلف دی د ظالم په خلاف باندې جهاد وکړي. هر چا باندې که کافر باندې هم ظلم کېږي، مسلمان باید هغې بل کافر مخه ونیسي تر څو پورې ظلم د منځه ویشي، د ظلم د منځه وړلو دپاره. الله جل جلاله په خپل کتاب کې دوه ځای فرمایي، یو په سوره آل عمران کې او بل په سوره بقره کې او بل په سوره توبه کې، سوره انفال: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. الله فرمایي چې تاسو جهاد وکي او قتال وکي د دوی سره تر هغه پورې چې فتنه او فساد ختم شي او اطاعت او دا ټول سرپرستی او اطاعت د الله پاک وګرځيږي. نو معنا دا شو چې فساد او فتنه او شرک باید ختم شي. مسلمانانو باندې تر هغه وخته پورې جهاد فرض دی چې تر څو د دنیا په مخ باندې ظلم موجود وي، بې عدالتي موجود وي، غیر مساوات موجود وي، په خلکو باندې ظلم کیږي. نو ځکه الله پاک مسلمانانو ته د فساد او د فتنې د ختمولو دپاره اجازه ورکړله. شپږم دلیل د دې دا ده چې الله پاک جل جلاله د آخري دین چې و محمدي دین یا د اسلام دین چې کوم یو دا داسې دین و چې په نورو دینونو باندې غالب و، دا ناسخ دین و. قرآن زمشان د نورو کتابونو ناسخ دی، نور ټول منسوخ شوي دي. الله پاک فرمایي چې باید دغه دین په نورو ټولو دینونو باندې غالب وګرځي او همدغه دین اصل دین دی، حقیقي دین دی. نو په دې خاطر باندې الله پاک فرمایي چې هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله پاک دا خپل پیغمبر په دې خاطر را لېږلی چې دا لیظهره علی الدین کلی، په ټول ادیانو باندې دا غالب او برلاسی وګرځي. دا د دې دین یو خاصیت دی، د دې شریعت یو خاصیت دی، یو صفت دی، یو خوبی ده، یو امتیاز انداز دی چې الله پاک و دا دین په نور ادیانو باندې غالب ګرځي. په همدې خاطر مسلمانانو ته دا اجازه ورکړی شوه چې د دې دین د غلبې په خاطر باندې کار وکړي، جهاد وکړي، قتال وکړي تر څو پورې دا دین په نورو ادیانو باندې غالب وګرځي. په همدې خاطر باندې مسلمانانو ته د قتال اجازه ورکړی شوه او قتال شروع شو. د دې په خاطر باندې چې د دې قتال څنور مطلبونه و، یو مطلب دا و چې د دې قتال او د دې جهاد په وسیله باندې الله پاک د اسلامي حکومت او د اسلامي نظام چې په مدینه کې نوی جوړ شوی و د هغې دفاع محکمه شي، هغه د هغې دفاع ونیول شي، د هغې دفاع وشي چې دا اسلامي نظام او اسلامي حکومت ړنګ نشي او ختم نشي. په همدې خاطر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د جهاد اجازه وشوه، صحابه کرام یې روغوښته، هغوی ته هغه آیاتونه چې د جهاد د اجازې په باره کې راغلي وو هغه ورته تکرار کړه، ویل وستل. بیا نو دستي څو ګروپونه جوړ کړه چې د سیرت په کتابونو کې هغې ته سیریه ویل کېږي. سیریه هغه ګروپ ته ویل کېږي، هغه مجاهدین ته ویل کېږي چې هغې کې خپله رسول الله اسلام تشریف نه درلوده او نور صحابه کرام لاړو. دغه ګروپونه چې رسول الله اسلام اطراف او نور منطقو ته ولېږل، دې علت دا و چې یو خدا چې دا خلک په ناڅاپي طور باندې
په مدینه منوره باندې حمله ونشي کړې، بل دا چې د مدینه منورې په اطراف کې که څه غله او څه رهزنان یا بل څو غواړي چې څه غلا وکړي څه رهزني وکړي مسلمانان تکلیف پېښ کړي د هغوی هم ختم کړي، بل دا چې په کافرانو باندې روب پرېوځي هغوی د اثر لاندې راولي دهشت لاندې راولي، او ضمناً په همدغه سریو او غزواتو وړو وړو کې د نور اطرافي قبیلو او قومونو سره تړونونه وشو، معاهدې وشولې ورسره د هغوی سره د دوستۍ او د نه جنګ کولو معاهدې وشولې تر څو پورې مدینه منوره په امن کې شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ټولو اول د ټولو نه مخکې د خپل تره حضرت حمزه رضی الله عنه په مشرۍ باندې دیرش کسا مهاجرین مجاهدین هغه کسان چې مهاجر و هغوی د خپل تره په مشرۍ باندې د هجرت په اول کال باندې د شوال یا د کوچني اختر په میاشت کې یعنې د هجرت نه یو څو میاشتې وروسته د ده په مشرۍ باندې ولېږل تر څو پورې په نورو کافرانو او اطراف چې کوم کسان دي هغوی باندې فشار واچوي. ضمناً د ابوجهل په مشرۍ باندې یو کاروان روان و چې هغې کې 300 کسان و او مشرۍ د ابوجهل په لاس وه، نو د ده د مخنیوي په خاطر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل تره ولېږلو چې د هغوی مخه ونیسي. کله چې دواړه سره مخامخ شو مخکې د دې نه چې جنګ وشي نو د مسلمانانو تعداد 100 او د کافرانو تعداد 300 و، نو جنگ مناسب نه و چې دلته جنگ وشي. دوی چې کله سنگرونه سره ونیول د یو قبیلې مشر چې د دواړو سره معاهده لرله هم د مشرکانو سره هم د مسلمانانو سره هغه په منځ کې راغی، هغه ویل چې بس جنگ مه کوه ایسته سره خلاص شه. حضرت حمزه رضی الله عنه بیرته مدینه منورې ته راغی بدون د جنگ نه، ابوجهل خپل ځای ته لاړو. دې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم ګروپ د هجرت په اول کال په همدې د شوال یا د کوچني اختر د میاشتې په اخرو برخو کې د خپل بل تره د حضرت عبیده بن حارث بن عبدالمطلب په مشرۍ باندې چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره و ده په مشرۍ باندې کسان ولېږل چې 80 کسان و. دا هغه کاروان مخې ته ورغی چې کوم یو ابو سفیان د هغه مشري کوله، په هغې کې 200 کسان موجود. دوی هم چې کله سره مخامخ شو نو جنگ ونه شو په خپل منځونو کې ځکه تعداد سره زیات او جنگ ته نوبت پیدا نه شو. دریم ګروپ د خپل ماما په مشرۍ باندې چې حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه نومېدو ده په مشرۍ باندې 40 کسان ولېږل. دا د ذوالقعدې میاشت وه، د حج د میاشت نه یوه میاشت مخکې د اول د هجري کال باندې. دوی هم چې کله هغه منطقې ته ورسېدل هلته جنګ ونه شو، بدون د دوی جنګ نه بیرته واپس شو. دغه درې سریې یا دا درې ګروپونه رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل تګ نه مخکې مخکې ولېږل اطرافونو ته تر څو پورې په اطراف باندې هم ګزمه وکړي او هم شاوخوا قبیلې وګوري او هم په مشرکانو باندې لږ فشار او لږ تهدید وارد کړي. دې نه وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله بذات خود د کافرانو مقابلې ته وروتلو او ابوا مخکې مونږ ابوا باندې لږ اشاره چولی ده. ابوا هغه ځای دی چې په کوم ځای کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم والده بی بی امینه وفات شوې وه، هملته قبر و. نو د ابوا منطقې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم د 200 کسانو سره 200 کسانو سره چې کوم یو مهاجرینو او مجاهدینو سره یو ځای لاړلو تر ابوا پورې. هلته د کافرانو په مقابل کې دی وتلی خو څوک پیدا نه شو، نو هلته د بنو مدلج کومه قبیله چې وه د هغې سره تړون وکړ او د هغوی سره معاهده وکړه په دې باندې چې تاسو به کافرانو ته لاره ونه ورکوي او د هغوی سره به نه ودرېږئ. دا معاهده وشوه او رسول الله صلی الله علیه وسلم 15 ورځې هلته تیرې کړې او بیرته مدینې منورې ته راغی. دې نه وروسته بل ځلې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته بیا ضرورت پیښ شو د هجرت په دویم کال د ربیع الاول په میاشت کې، یعنی معنا دا چې دویم هجري کال په اول میاشت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا د 200 کسانو سره د بوات منطقې ته لاړو خو جګړه ونه شوه او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیرته راوګرځېدو. دریم ځل خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم د هجرت په دویم کال جماد الثانی چې څلورمه خور ورته مونږ او تاسو خلک وایي د 150 یا د 200 کسانو مجاهدینو سره د العاشرې منطقې ته لاړو، هلته هم جګړه ونه شوه بلکې د خلکو سره څه معاهدې وشولې او تړون وشو چې مدینه منورې امنیت پرې خوندي شي. په همدغه وختونو کې چې دا اول هجري کال و د غزواتو مسله هم روانه وه، د لمانځه په ارتباط مونږ مخکې دا اشاره کړې وه چې الله پاک په معراج کې د معراج د مسلې نه مخکې دو وختونه لمنځونه په مسلمانانو باندې فرض و، د سحر او د مازیګر دخوا. خو چې کله د معراج واقع وشوه د معراج په واقع کې په مسلمانانو باندې 15 لمنځونه فرض شو، هغه 15 لمنځونه د ماښام مانځنه غیر چې 3 رکاته و نو ټول دوه رکاته فرض لمنځونه و، یعنی 15 وخته لمنځ خو هر یو لمنځ بغیر د ماښام نه چې هغه 3 رکاته و نو ټول دوه رکاتې و. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته هجرت راوکې راغی دلته نو دغه دوه د ماسپښین او د ماسوتن دوه رکاته لمنځونه په څلور رکاته باندې بدل شو.
معنا دا چې د سحر په خپل وخت په ځای پاتې شو، د ماسپښین دوه رکاته په څلور رکاته فرض بدل شو، د مازدیګر هم څلور شو، د ماسوتن هم څلور شو. نو یعنې دوه رکاتي لمنځونه په څلور رکاتي باندې فرض شو د مقیم دپاره، هغه څوک چې مقیم وي، خو د مسافر چې دی په خپله حالت پاتې شو. حضرت بی بی عائشه رضی الله عنها روایت دی چې هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کله هجرت وشو نو د هغې نه وروسته دوه رکاتي لمنځونه د مقیم دپاره څلور رکاتي کړه، خو د مسافر دپاره هماسې دوه رکاتي پاتې شول. دا هم د هجرت په لومړي کال باندې دا واقع شوې وه. دویمه خبره دا ده چې د هجرت په دویم کال د جماعت الثانی په میاشت کې، یا څلورمه خور چې موږ او تاسو خلک ورته وایي، په دې وخت کې د مکې معظمې یو مشر کرز بن جابر فهری په نامه باندې، چې هغه د مکې یو سردار و، هغه د څه کسانو سره راغی او په مدینې منورې باندې حمله وکړله، او څه ونو ته او څه شیانو ته ور ورواچولو، او څه اوښان یې ځان سره وتښتول او بیرته لاړلو. دا د مدینې منورې باندې عملا د مشرکینو یرغل و او حمله وه چې په دوی باندې وکړله، او دلته څه ځایونه وسوځول او څه ورانیا وکړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله خبر شو د دې خبرې نه چې جابر کرز بن جابر فهری په مدینه منوره باندې حمله کړې، د هغه په تعقیب باندې د خپلو صحابه کرامو تر د صفوان تر منطقې پورې پسې ورغی، هغه تعقیب کړې خو په لاس ورنه راغی، هغه وتلی و. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیرته مدینه منوره ته راستون شو. دې نه وروسته د هجرت په دویم کال د رجب په میاشت کې، چې موږ او تاسو خلک ورته د بزرګې میاشت وایي، د رجب میاشت چې د اشهر الحرم د جملې نه ده، په دې میاشت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عبدالله بن جحش په مشرۍ باندې اته کسان صحابه کرام ولېږل د طائف طرف ته. خو دوی ته ورته ویلې چې تاسو به دوه ورځې په همدې طرف باندې سفر کوی، او د دوه ورځو نه بعد دوی ته یو خط ورکړی چې دا خط به د دوه ورځو نه بعد بیا وسپړی، او په دې کې چې څه نویشته شوي همغه باندې به عمل وکړئ. چې کله عبدالله بن جحش او خپل ملګري دوه ورځې مکمل سفر وکړ، د دوه ورځو سفر نه وروسته چې منطقې ته ورسېده، نو د رسول الله سلم خط یې راواخیستلو. هغه چې کله خلاص کړې، هغې کې لیکلي وو چې تاسو به د طائف او د مکې تر منځ چې نخله نومېږي، د نخلې په منطقې کې به تاسو ځای په ځای کېږئ، او هلته به د کافرانو معلومات موږ ته رالېږئ. فقط همدونه الفاظ یې لیکلي وو، او لیکلي وو چې چا باندې به زور نه کوي، که څوک په خپله خوښه در سره ځي هغه در سره بوزه، او که په خپله خوښه نه ځي هغه به راپرېږدي. چې کله عبدالله بن جحش ورنه دا خط ولوستو، نو خپل ملګري راوغوښته چې امر خو د رسول الله سلم د خوانه موږ ته داده، نو تاسو خوښه که ما سره ځئ که نه ځئ. ټول ملګري ورسره روان شو او ولاړه. کله چې نخلې ته ورس، د نخله موږ مخکې اشاره ورته کړې وه د طائف په سفر کې، چې دا د طائف او د مکې معظمې تر منځ ده، او دې ځای کې د خرما باغونه وه. نو کله چې هلته دا اته کسان ورسېدل، په هغې ځای کې په همدغه ورځ باندې د طائف نه د مکې د مشرکینو یو کاروان روان و، وړکی کاروان، چې هغې ځای کې خرما او انګور او کشمش پکې و، دی راوړل مکې معظمې ته. نو مسلمانان نه څون مالونه پاتې وو، کورونه ترېنه پاتې وو، دارۍ ترېنه پاتې وو، او په ډېر ظلم او په ډېره وحشت باندې دوی د مکې معظمې نه تېر. نو دوی چې هغوی ولیدل چې هغوی مزې کوي او کاروانونه ګرځي او دوی په بیابانونو کې دي، نو بس قاری راغی په خپل منځونو کې سره مشوره وکړه چې راځئ دا کاروان خو وړوکی دی، موږ او تاسو زور پرې رسېږي، نو حمله به پرې وکړو. نو بالاخره فیصله په همدې باندې وشوله چې عمله پرې کوو. یو مشکل دلته موجود، هغه دا و چې دا د رجب میاشت ده، او رجب میاشت دا د اشهر الحرم د میاشتو جملې نه ده، چې په دې کې به جنګونه نه کېدل د عربو په منځ کې. نو په دې کې یو اشکال پروت و. خو بالاخره دوی فیصله په همدې وکړه، په دې هغه باندې حمله وکړله، یو کس پکې مړ شو، دوه درې کسان یې ژوندي ونیل، څه وتښته، او مال چې څه په لاس ورغی، اوښان او انګور او خرما، هغه ټول ځان سره روان کړ، راسن راغله مدینې منورې ته. چې کله مدینې منورې ته راورسېدل، رسول الله سلم خبر شو چې دا خو د اشهر الحرم د میاشتو کې دا جنګ شوی. نو د هغوی نه نه خمس واخیستلو، او ورته وویل چې تاسو خو د ما بې اجازې کار کړی، ما خو تاسو ته ویلي وو چې تاسو لاړ شئ، صرف معلومات د کافرانو موږ ته راولېږئ، او تاسو ته خو د جنګ اجازه ما نه وکړې. نو د دې نه وروسته هغه صحابه کرام هم خفه شو، رسول الله سلم په دې خفه شو چې دا خو داسې کار وشو چې دلته عادت دا خبره نه ده. نو دوی خفه و په دې کې چې الله جل جلاله خپل قرآن عظیم شان کې آیات را نازل کړي چې اسألونک عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه کبیر. همدغه آیات نازل شو چې تانه پوښتنه کوي په دې میاشتو کې د جنگ په باره کې، ته ورته وایه چې جنگ خو بد کار دی، خو د مسجد حرم نه بندول، د اسلام نه بندول، او د مسلمانانو وژل، او د هغوی کفر ته اړول، دا د ټولو نه بدترین کار دی. نو دا خو د هغې سره نشي مقایسه کېدی چې دا کافران کوم کارونه کوي. نو بیا رسول الله سلم د دې آیات د نزول نه بعد صحابه کرامو ته بشارت ورکړي، هغوی هم خوشحاله شو، او رسول الله سلم خپل خمس هم واخیست. دا اولین غنیمت و، او دا اولین خمس و چې مسلمانانو په لاس راوړو او هغې کړو. دا
ایدین اورست چې دا کلوش دا خو مونږ او تاسو ویل چې د رجب میاشت وه ایدین اورست بیا د رمضان میاشت راغله همدغه د هجرت په دوهم کال د رمضان د میاشتې نه همدا روژه فرض شوله ایدین مخکې څه مختلفې روژې په مسلمانانو باندې فرض وې لکه د هرې میاشتې درې ورځې دیارلسم څوارلسم او پنځلسم ایامې بیس چې ورته ویل کېږي دا فرض و په مسلمانانو باندې مخکې اوس د رمضان میاشت مکمله په مسلمانانو باندې فرض شوله او د روژې د فرضیت آیات نازل شو دا د هجرت په دویم کال د رمضان میاشت کې دا وشوله چې د رمضان میاشت خپله فرض وګرځېده ایدین بعد بل شی دا شو چې د صدقه فطر او د کوچني اختر لمونځ هم واجب شو یعنی دام په همدې کال باندې نازل شو چې کوچنی اختر به واجب وي او صدقه فطر به واجب وي یعنی رمضان چې فرض شو دا دواړه ورسره نور خوا کې واجب وګرځېده بله واقعه په دې کال کې دا وه چې حضرت علی کرم الله وجهه د حضرت فاطمه زهرا چې د رسول الله سلم کشرۍ لور وه د هغې سره واده وشولو رسول الله سلم هغه واده کړه او نکاح ورته وکړه او د هغې په جیز کې د هغې په مهر کې څلور نیم سوه درهم حضرت علی کرم الله رسول الله سلم ته ورکړه چې هغه د خپلې لور ته جیز پرې وکړه واړه واړه یو بستره او چپرکټ او یو مشک او یو ګړی ورته واخیستله دی ورکړه په جیز کې او دا واده شوه تر دې وخته پورې حضرت علی کرم الله وجهه د رسول الله سلم سره په کور کې یو ځای اوسېدله ځکه د ده د زوی په حیث باندې هغه و خو دې نه وروسته بیا کور ورته جدا کړ او د دې نه بعد به جدا اوسېدلو د دې نه وروسته بیا د بدر لوی تاریخي غزا راځي چې ډېره مهمه غزا ده او د اسلام په تاریخ کې ډېره زیات اهمیت لري او قرآن عظیم شان هغې ته یوم الفرقان خطاب کړی دی نو هغه غزا پیښل کېږي مخکې دې نه چې مونږ په د بدر په غزا په واقعاتو باندې بحث وکړو لږ د هغې علتونو ته اشاره کوو چې د بدر غزا ولې پیښه شوله او علت یې څه وه چې د بدر غزا پیښه شوله دې کې ورته لنډ شیان وایو اول خبره دا ده چې مشرکان په خپل ضد په خپل کینه او په خپل دښمنۍ باندې ولاړ وه د مسلمانانو سره همدغسې خپله دښمني او خپل هغه جاري ساتلې وه تبلیغات یې ورته کول د مسلمانانو په خلاف حتی دسیسې او توطیې جوړولې او عملا مونږ مخکې ویلې چې د هغوی یو سردار په مدینه منوره باندې حمله وکړه او د هغې ځایونه وسوځل او بیا بېرته وتښتېدو نو دا د عملا د مشرکانو یو حمله وه په مدینه منوره باندې نو دا هم د بدر د غزا یو د هغه علتونه دی چې دا واقع شول دویم خبره دا وه چې مسلمانان چې کله په مدینه منوره کې خوندي شو یو وړوکی حکومت یې جوړ کړی نو دا په کافرانو باندې ډېر بده ولګېدله چې مونږ هغه مخالفین چې مونږ دلته ډېر کمزوري بلل ډېر ذلیله بلل او ډېر هم ټیټه بلل هر وخت هم وهل او ټکول اوس د حکومت خاوندان شو یو نظام خاوندان شو نو دې خبره باندې ډېر هغه د دې نظام د ړنګولو او د دې نظام د ختمولو دپاره مختلفې دسیسې او توطیې جوړ کړې د منافقینو سره یې لاره ونیوله د یهودو سره یې لاره ونیوله حتی د هغوی د وژلو او د هغوی د ختمولو دپاره مختلف پروګرامونه جوړ کړه نو ځکه دې غزا دپاره دا دلیل او علت پیدا شو چې باید داسې یو غزا وشي چې هغې کې د حق او د باطل فیصله وشي او دا فیصله کوونکی جنګ و ځکه ورته قرآن عظیم شان دې ته یوم الفرقان وایي چې د حق او د باطل فرق په دې کې وشو دریم دلیل دا و چې کرز جابر فهری عملا په مدینه و نباره باندې حمله وکړله او دا د جنگ اعلان و مسلمانانو ته چې باید مسلمانان جنگ ته اماده شي او عملا د جنگ اعلان هم دا و چې د چا په حکومت باندې سړی حمله وکړي خو د جنگ اعلان دی نو دا کار عملا وشلو پنځم څلورم دلیل دا و چې عبدالله بن جهش حمله په د مکې په مشرکانو باندې وشوه بطن نخلا او دا منطقې د مکې په داخل کې شامل دي نو په دې باندې چې حمله وشوه نو دا هم د جنگ اعلان و څلور پنځم دلیل دا و چې ابو سفیان یو لوی کاروان روان کړی و د شام نه مدینه منوره مکه معظمه باندې نو د دې کاروان مخنیوی هم ضرور و چې دا کاروان مخه ونیول شي او دا کاروان باید پرې نه خول شي چې مکې معظمې ته لاړ شي نو همدغه پنځه دلایل د دې سبب شو چې د بدر لویه غزا او تاریخي غزا سر ته ورسیږي مونږ مخکې ویلې چې د ابو سفیان د کاروان د مخنیوي په خاطر باندې مسلمانانو او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې نه راووتل اوس دې خبرې ته مخکې دی نه چې د بدر د غزا په واقعاتو باندې بحث وکړو دا خبره کو چې ولې مسلمانانو د ابو سفیان کاروان مخه نیوله اول د دې کاروان د مخنیوي په خاطر باندې مسلمانان راووتل ادې علتونه څه وو چې د کاروان مخه باید ونیول شي ایدې د پاره څه دلیلونه موجود دي په دغو دلایلو باندې مسلمانان مجبور او همدې ته هغه شوه چې د کاروان مخه ونیول شي
اول خبر دا و چې مخکې مونږ ویل دا خبره واقعات مخکې بیان شو چې کله مسلمانان د مدینه من ان بکی ما زمینه مدینه منورې ته هجرت کولو د هغوی مالونه د هغوی کورونه د هغوی دارایی شتمنی هر څه چې و حتی داسې صحابه کرام چې په یو جوړ جامو کې راغلي و حتی داسې مسلمانان هم و چې ماشومان او ښځې ترېنه پرېښولې قصدن لکه مخکې مونږ ویلې چې حضرت مسلمه چې کله راوتلو نو ام سلمه او د هغه اولاد هلته پاتې شولو تر دې اندازې پورې ظلم و دوی مالونه ضبط شو کورونه یې ضبط شو دارایی ضبط شوله هر څه چې لرل چې څه تجارت و که څه هر څه و ټول یې ترېنه ضبط کړه نو چې کله د چا نه چا دارایی کور زندګي شتمني هر څه ضبط شي نو دی دا حق نه لري چې د هغه د مال مخه دې ونیسي هغه د کاروانونه وړي را وړي هغه د تجارت کوي هغه د دوکانداري کوي هغه د هر څه سلسله چلوي او دا بل د همداسې په لوږه او په تنده باندې زندګي تېروي او په یو جوړ جامو کې دې ګرځي دا خو ممکنه دا خو عدالت تقاضا داسې نه ده نو د دې په خاطر چې دوی مالونه د دوی زندګي شتمني هر څه ضبط شوي وو د مسلمانانو دا حق و چې دوی هغه کاروان چې د دوی مال او شتمني هم پکې وه چې د دوی نه څه تښتولې هغې مخه باید ونیول شي دوی هم باندې دا فشار راوړل شي چې د دوی مالونه بیرته ورکړی شي او مسلمانان ته خپل حق حواله کړي د همدغه فشار په خاطر باندې مسلمانانو ته دا اجازه ورشوه چې د کاروان مخه ونیول شي دا یو دلیل دویم دلیل دا و چې خپل کافرانو د مکې مشرکانو د منافقینو سره او د یهودانو سره لاس رابطه پیدا کړې وه او پټ سازشونه یې جوړ کول او دغه اسلامي نظام او اسلامي حکومت یې ختمول غوښتل دغه سازشونه د دې دلیل شو او دغه لاسوهنې د دې دلیل شوې چې مسلمانان مجبور یې په دې باندې فشار راولي اقتصادي فشار پرې راوړي اقتصادي معاصره په فشار پرې راوړي په اوسني وخت کې دغه اوس چې ډېره متمدنه نړۍ ده اوس هم چې په کوم مملکتونو باندې فشار راوختل غواړي نو اول اقتصادي پابندي پرې ولګوي مسلمانانو د همدغه قانون په اساس باندې چې په هغوی باندې اقتصادي پابندي او فشار راشي تر څو دوی حق ورکړی شي نو ځکه د دې کاروان مخه نیول ضروري غوښتل دریم دلیل دا ده چې په د مکې مشرکانو باندې په اقتصادي لحاظ باندې دا فشار راوړل شي چې هغوی دعوت ته ازادي ورکړي او صلح وکړي صلح ته آماده شي رسول الله سلام دعوت ته اجازه شي چې په ازادۍ باندې په هر ځای کې چې وغواړي خلکو ته دعوت ورکړي د زور په خاطر نه بلکې د دې په خاطر چې دعوت ته لاره خلاصه شي مخکې مونږ دې ته اشاره وکړه چې د جهاد د لاملونو او د علتونو نه یو علت دا دی چې کلم د دعوت په مقابل کې خنډ پیدا کیږي نو باید جهاد وشي په همدې خاطر باندې چې د مکې مشرکین د دعوت په مقابل کې خنډ وو او صد وو او په اصطلاح سره دوی ولاړ ونه پرېښول اسلام دعوت نو ځکه په دې باندې یو فشار په کار وو داسې یو دباو په کار وو په دې باندې چې دوی اماده شي دې ته چې صلح وکړي مسلمانانو ته اجازه ورکړي تر څو پورې خپل هغه وکړي څلورم دلیل یې دا وو چې د مسلمانانو مالونه خو هلته پاتې هغوی مصادره کړي وو سرکاري کړي وو نو په کار خدا وه د عدالت تقاضا خدا وه چې د دوی مالونه دې مصادره شي تر څو بالمثل کار وکړی شي هغه مالونه چې دوی را مصادره شوي دي د همې په عوض کې د مشرکانو او د مکې د خلکو مالونه مصادره شي او هغه دې ضبط شي او سرکاري دي شي تر څو دوی حق ته غاړه کیږي همدغه څلور دلایلو باندې مسلمانانو د دې کاروان مخنیوی غوښتل داسې نه ده چې دا خدای ناخواسته لوټماري وه یا د کاروانونه تهدید و یا تجارت نه پرېښلو بلکې دغه څلور دلایل موجود وو د مسلمانانو سره چې هغوی د ابوسفیان د کاروان مخه ونیوله اوس راځو خپله د دې واقعاتو تشریح ته کله چې د ابوسفیان کاروان د شام نه حرکت راوکړ مخ په مکه معظمه باندې نو ده سره دا ویره موجود وه چې کیدای شي په لاره کې مسلمانان په ده باندې حمله وکړي نو مخکې د مخکې نه څه کسان معذف کړه چې تاسو د مکې د مدینې منورې شاوخوا ګرځئ ګورئ چې داسې نه چې مسلمانان په مونږ باندې حمله وکړي نو څه کسان یې معذف کړه چې کله دوی مدینې منورې ته رانږدې شو یو ځای کې خپل کاروان واړولو پړاو یې واړولو نو څه کسان یې ولیږل شاوخوا ته هغوی ورته احوال راوړو چې مونږ په لارو کې د مدینې کسان ولیدل او اوښانو باندې سپاره هم ولیدل نو بس ابوسفیان وویل چې خامخا دا خلک مونږ پسې راوتلي دي حتی یو کتاب لیکلی دی چې ابوسفیان هغه منطقې ته ورغی د اوښانو پچې ولیده چې پچې یې کله ماتې کړې په هغې کې د خرما زړې وه نو وویل چې بس دا د مدینې د اوښان دي ځکه هغه اوښان هلته هم خرماوې خوري په دا خرما د پچو کې دا د خرماو زړې دي نو دې نه دلیل ونیوه دستي خپل کاروان ته لاړو کاروان لاره بدله کړله د بحیر احمر یا د سرې بحیرې د ساحل په طرف باندې خپل لاره بدله کړه هغه ځای چې مسلمانانو په اغېزه کې د کاروان مخنیوی کولو هغه لاره بچ کړه او په بلې خوا باندې لاړله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخکې احوال راغلی و چې
د ابو سفیان کاروان را روان دی او د مدینه منوره شاوخوا ته را نږدې شوی دی. نو هغه په مدینه منوره کې د خپلو صحابه کرام راوغوښتل څه کسان، محدود کسان، ځکه جنګ مثلا نه وه چندان پیدل چې ډېر کم کسان په کار دي. نو 313 کسان صحابه کرام دې ته برابر شو. په هغې کې دوه ته یا درې ته مهاجر و نور انصار و چې د کاروان مخې ته ورځي، ځکه کسان کم واخیستل او نه دا جهاد دلته لازمي جز و چې خامخا د ټول کسان لاړ شي. نفیر عام نه و بلکې خوښرضایي خبره وه. رسول الله سلم همدغه محدود کسان د ځان سره واخیستل. حتی کسانو تعداد دونه هغه و چې څلور کسان یا د درې کسانو په سر به یو وښ و، په دې وښ باندې به درې کسان سورېدل، څلور کسان سورېدل، دوه سره آسونه و، تورې هم ورسره کمې. وجه دا وه چې دوی خو اصلا د لښکر مقابلې ته نه تلل، بلکې د کاروان مقابلې ته تلل، چې په هغې کې کسان هم کم و او هغې هم نه. قرآن عظیم شان دې ته یو اشاره کوي دې کاروان ته چې غیر ذات شوکتې، داسې یو کاروان و چې هغوی سلا نه لرله. او د تاسو زړونه همدا و، د هر سړي انسان د هغوی چې هغې ته حرص زیات وي په اسانه شي باندې. نو دا کاروان روته، دا کسان روته، صحابه کرامو ټولګې د رسول الله سلم په مشرۍ باندې 313 کسان او مخ په بدر را روان شو. غوښتل یې په لاره کې د کاروان مخه ونسی، خو چې کله مزل وکړي او څه ډېر لاړه، کافي اندازې ووهله ډېره، نو په دې وخت کې دوی ته خبر را ورسېدلو چې د مکې نه د مشرکانو لښکر را روان دی. د هغې علت دا و چې کله ابو سفیان د بدر په منطقه کې نږدې شاوخوا کې پوه شو چې مسلمانان مخې ته راوتلي دي، نو دستي یو کس ولېږلو مکې معظمې ته چې هلته اعلان وکړي چې ستاسو کاروان د چورکېدو په حال کې دی او کېدای شي چور شوی یا چور شي. نو هله هر سړی دې رامنډه کړي. هغه سړي په داسې یو شکل باندې هلته چغې کړې چې دا ټول قوم یو دم راجیکې. تقریبا زر کسان یو دم را پیدا شو، حتی د زرو نه هم باج وایي چې ډېر کسان نه برابر شو او مخ په مدینه منورې باندې راهی کړه چې څنګه مسلمانان دې مونږ د کاروان مخه نسي. په دې کې ابو جهل، عتبا او شیبا او ولید څه سرداران چې و دا ټول روان شو مخ په مدینه منوره باندې. صرف ابو لهب چې کوم یو، ابو لهب په مکه معظمه کې پات شو. هغه سره داسې تشویش موجود و ځکه د په باره کې مخکې آیاتونه نازل شوي و، سورت تبت یدا نازل شوي و، نو دی ډېرېدلو مسلمانان ته په مخه نه ورتلو، بیخي کوشش کولو چې د هغوی نه ځان دېخوا هغې خوا وساتي. نو هغه خپله رانغې، بل څوک یې په خپل عوض باندې راولېږلو. نو ټول سرداران او مشران ټول را ووتل د دې په خاطر چې کاروان بچ کړي او پاتې شي. نو کله چې دوی را روان شو، یو ځای ته الله پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وحی راولېږله چې د مکې مشرکانو لښکر را روان دی، زما اراده دا ده چې تاسو دغه لښکر سره وجنګېږئ. الله پاک همدا غوښتل چې مسلمانان د کافرانو سره وجنګوي او د حق او د باطل مسله معلومه شي، ځکه قرآن زمشان سوره انفال کې همدا آیت دی: لیحق الحق ویبطل الباطل، چې حق حق ثابت شي او باطل باطل ثابت شي. په همدې خاطر باندې الله جل جلاله کاروان خلاص کړ او د مکې مشرکان یې را مخې ته کړه. د مکې مشرکان چې کله د مکې نه راووتل، یو ځای ته چې راورسېدل، هلته بعضې کتابونه لیکي چې هلته یو فالبینه ښځه و، فال یې لیدلو. نو د مکې مشرکین بعض خلک ورغله، د خلکو فال چې کتلو، د ښځې ته دوی هم ورته ویلې چې مونږ فال وګوره چې په دې جنګ کې مونږ کامیابیږو که نه کامیابیږو. بیا ښځې دې خوا هغې خوا ځان تاو راتاو کړې چې وی نه وایي، ځکه دا سخته خبره وه. بلاخره خلکو مجبوره کړه چې ووایه څه خبره ده. وی زه صرف دونه درته وایم چې خپل ځوانان د جنګ بټۍ ته او د جنګ کندې ته مخ ورځوئ، د مرګ کندې ته. نو ښه خبره ده چې بېرته مکې ته واپس شئ. دا خبره چې ورته وکړل، هغې ورته وی دا څه داسې خبرې کوي، هسې اوتې باوتې وایه، دا خبره نه ده، مونږ خامخا کامیابیږو. خدای را روان شو مخ په مدینه باندې. کله چې ابو سفیان د مدینې منورې د ساحې نه تیر شو، نو هغوی ته احوال ولېږلو د مکې مشرکینو ته چې د مونږ کاروان بچ شوی دی، د مونږ کاروان خلاص دی، او به تاسو بېرته مکې معظمې ته لاړ شئ. نو خلکو سره مشوره وکړله خپلو کې. ابو جهل ورته وویلې: قسم دی دما چې تر څو پورې بدر ته لاړ نه شو، هلته شراب ونخورو، هلته ډمانې ګډې نه کړو او میلې ونه کړو، چې تر څو ټول کافران او مسلمانان پوه شي چې مونږ یو طاقت یو قدرت یو زور یو، نو خامخا به دا کار کوو. خو ابو سفیان ورته جواب را لېږلو چې په دې جنګ کې ګټه نشته، دی تاوان هم معلوم نه دی چې ګټه کېږي که تاوان کېږي. داسې بې ګټې او بې تاوانه جنګ وکوي، زه بېرته واپس لاړ شي، ځکه کاروان خو خلاص شلو. خو د ابو جهل اصرار او ضدیت دې ته مجبور کړ چې دا خلک روان شي. چې کله یې درې څلور ورځې سفر وکړې، د دې خلکو په منځ کې یو سردار یې اوس په خوب ولیدلو
چې کله سحر راجک شو د نور سردارانو خیمه ته ورغه ورته چې ما خو ډیر بد خوب لیدلی دی بیګاش په هغه ورته څه خوب دلدل وی بیانول نشم کوله خو هغه چې اصرار وکړ بل اخر د ورته ویل چې خوب ویل چې دا یو سړی په اوه باندې سوري او د مونږ لخر من تراشي او یو دم چېغه کی چې اوتبه وژل شو شیبه وژل شو ولید وژل شو ابو جهل وژل شو پلانکیا پلانکیا د سردارانو نمونه ویل ټول ویل چې دا مړه شو او د هغې نه وروسته ویل دا سپور دی د اوښ نه کیوځي د اوښ زخمي کې او دا اوښ دې مونږ لښکر ته را پرېږدي چې لښکر ته راشي دا اوښ داسې مونږ په لښکر کې ګرځي او هرې خیمې ته د هغه وینې الوځي نو زما زړه کې تشویش پیدا شوی دی چې نه خدای ناخسته داسې وشي چې رښتیا هم همدغه کسان ووژل شي او مونږ ټول زخمیان شو نو په دې باندې د دې لښکر د سردارانو په منځ کې چې تشویش پیدا شو چې دا خو رښتیا هم دا کیدای شي نو ټول یو ځای شو ابو جهل ته ورغله چې راځئ اوس خو کاروان اسې هم خلاص شوی ابو سفیان خلاص شوی راځئ د دې جنګ نه لاس واخلو خپله اتبا چې د سر لښکر و د لښکر مشر و هغه هم په دې باندې قانع شو چې دا جنګ ضروري نه دی او ښه نه دی خو که مونږ او تاسو جنګ هم وکړو د مسلمانانو سره خو هغه هم زموږ خپل خپلوان دي د چا به زوی پکې چا به ترزوی پکې چا به ورور پکې ښه خبره دا ده نو ټول ملګري شو ابو جهل ته ورغله ابو جهل ته ورته وی چې مونږ راغلی یو په دغه مقصد باندې چې کاروان خو خلاص شو خبره خلاص شوه راځئ چې بیرته واپس ولاړ شو نو په دې کې دلته خبره دا وه چې د اتبا یو زوی ابو حذیفه نو دا مسلمان شوی او د مسلمانانو په لښکر کې و نو ابو جهل ورته ویلی هو زه پوه شوم چې اتبه د خپل زوی په خاطر باندې جنګ نه کوي ځکه هلته زوی مقابل کې ولاړ دی به څنګه جنګ کوي دا خو بې غیرته دی خو زه به خامخا جنګ کوم ما دې په هبل باندې قسم وي چې زه به دا جنګ کوم نو بس هغه نور خلک هم هغه شو ابو جهل په دې خاطر باندې چې اوس جنګ نه خلک مخ وانه ګرځئ نو هغه څه کسان ولېږل د هغه چا پسې چې په نخله کې وژل شوی او هغه ته خبر ولېږلو چې دغه دی اتبه او نور سرداران غواړي جنګ ونه شي او ستا ورور همداسې لاړ شي نو هغه چې راغی خپل ګریوانونه څیرې کړه خپل جامې څیرې کړه او چغې کړې چې واه تاسو د ما د ورور انتقام نه اخلئ داسې بغیرتې داسې خبرې وکړې چې دا کافران مجبور شو دې ته چې جنګ ته لاس واچوي بالاخره چون د الله پاک اراده دا وه چې ابو جهل ووژل شي او کافران ختم شي نو د ده اصرار په دې باندې شو د هغه وخت فرعون ابو جهل دا فیصله وکړه چې بس جنګ به کېږي سبا چې کله دوی سره یو ځای شو بدر ته راغله نو مسلمانان مخکې د دې نه چې کافران د بدر کوی ته راورسېږي مسلمانان ورسېده هغه کویه یې ونیولو څه ډنډونه یې جوړ کړل هلته اوبه جمع کړې په همدې وخت کې الله پاک باران وکړې دا باران شاوخوا شګې مږې چې وي هغه هم کلکې کړلې هغه شګې کلکې شوې مسلمانانو پښې پکې او اوبه هم زیاتې شولې هغوی غسلونه وکړه او دسونه هم وکړه د مشرکانو طرف چې کوم یو هغه لږ ټیټ و هلته خاورې وې هغې ځای کې چکړې مکړې جوړې شولې نو د دې نه وروسته چې کله شپاړسم د رمضان چې د سبا ورځ جنګ کېږي په همدې ورځ باندې په همدې شپه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم د شپې تهجد وکړه او ډېر عذر زارۍ وکړې الله پاک ته چې الله چې ما څه لرل ما خو دې میدان ته راوړي دي همدغه کسان دي که دا ختم شي او دا د مینځه لاړ شي نو بیا په دې دنیا کې څوک نشته چې ستا عبادت وکړي په اخلاص باندې الله پاک کومه وعده چې تا ما سره کړې ده هغه وعده د مونږ سره صحیح کړه او هغې وعده مونږ سره پوره کړه نو سبا په ولسم د رمضان د میاشتې په دویم هجري کال باندې مسلمانانو خپل صفونه سحر جوړ کړ خو د دې نه مخکې چې صفونه جوړ شي رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته د کافرانو د مشرانو ځایونه وښوده چې دلته به ابو جهل وژل کېږي دلته به اتبه وژل کېږي دلته به پلانکیا وژل کېږي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وه د هغو نه وروسته چې کله صفونه جوړ شو رسول الله سلم د صحابه کرامو صفونه د مثلث په شکل جوړ کړ یعنی درې زولې ورکړې که د هرې خوا نه حمله کېږي نو همغه زوله به د هغې مقابله کوي د کافرانو صفونه هم راغله جوړ شول او ابو جهل په منځ کې ګرځېدلو د دې په خاطر چې ابو جهل اتبه ته پیغور ورکړی و چې ته خو د خپل زوی په خاطر ته بې غیرته یې ځکه دا کار نه کوې نو د همدغه غیرت په خاطر باندې ټولو نه مخکې اتبه میدان ته راووتو د هغه ورور شیبه او د هغه زوی ولید دا درې واړه راووته میدان ته او وویلې چې څوک نر دی چې مونږ مقابلې ته راوځي په همدې وخت کې درې انصار ور وړاندې شو مقابلې ته نو هغوی ته نه پوښتنه وه چې تاسو څوک یې هغوی ورته چې مونږ د مدینې خلک یا مونږ د مدینې خلکو سره جنګ دی کو خپل تربوران دې را وړاندې شي نو حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم درې کسان ور وړاندې کړ خپل تره حضرت حمزه او خپل زوم حضرت علی کرم الله وجو او خپل د تره زو عبیده بن حارث ور وړاندې کړ چې دا مقابلې ته ورشي نو حضرت حمزه د شیبه مقابلې ته ودرېدو حضرت علی د ولید مقابلې ته ودرېدلو او حضرت عبیده بن حارث هغه د هغه مقابلې د عتبه مقابلې ته ودرېدلو او چې کله نمونه ته نه پوښتنه وکړه مشرکان چې تاسو څوک یې ورته وی زه حمزه یم زه علی یم حارث عبیده یم نو هغه ورته وی چې بس صحیح ده اوس جنګ کوو
چې کله مقابله شروع شوه حضرت علی او حضرت حمزه خپل مقابل جانب ولید او شیبه په داول اول وارونه کې سره مړه کړه. خو عتبه چې کوم یو هغه چالاکه سړی و حضرت حارث په دې پونډۍ باندې زخمی کړه او دا پښه یې ډېره زیاته زخمی شوه. نو حضرت علی او حضرت حمزه ورمنډه کړله. حضرت علی حضرت عبیده په اوږه راواچول ویې وړل او حضرت حمزه عتبه مړ کړې. نو په اول جنگ کې چې پهلوان جنګي ورته وایي په دې کې د کافرانو درې مشران سر لښکر عتبه او شیبه او ولید مړه شوه. دا هم کافران یې لږ په ذهن کې خراب کړه. بله دا د الله پاک د خوانه دلته یو معجزه ښکاره شوه، هغه دا وه چې مسلمانانو ته کافران کم ښکاره شوه او کافرانو ته مسلمانان کم ښکاره شوه. دا په دې خاطر باندې چې کافران او مسلمانان سره یو په بل باندې ورزړور شي او دا جنگ وشي، ځکه الله پاک فیصله کړې چې حق او باطل سره معلوم کړي. نو په اوله مرحله د جنگ کې کافران مسلمانان ته کم ښکارېده او مسلمانان کافرانو ته کم ښکارېده. یو بل ته به چې کته دونه لږ به ښکارېده وای چې اوس ورشو په دا یو حمله کې به ختم کړو. نو چې کله جنگ شروع شو بیا برخلاف خبره شوله، کافرانو به چې مسلمانانو ته کتل نو دومره ډېر ورته ښکارېده لکه څو چنده، او مسلمانانو به چې کافرانو ته کتل نو کم به ښکارېده. د الله پاک یو بله هغه و خپل قران عظیم شان هم دې ته اشاره کوي. سوره آل عمران کې د آیات راغلی دی چې الله پاک دغس یو حالت پیښ کړی چې د تاسو په سترګو کې هغوی کم کړه، هغوی وروسته به برخلاف خبره شوه. مشرکانو ته مسلمانان د جنگ په جریان کې یو دم ډېر ښکاره شوه چې دا څومره ډېر کسان دي، خو مسلمانان ته کافران کم ښکارېدل چې ورزړور شي. مسلمانانو په دې جنگ کې دومره باتوري، دومره زړورتیا او دومره شجاعت او میړانه وښودله چې هر یو مسلمان لکه د زمري په شان باندې حملې کولې. هیڅ داسې تصور هم چا نه کولو چې مرګ هم شته که نشته دی. هر سړي حتی کوشش کولو چې مرګ ته ورمنډه کړي. حتی د یو صحابي په ارتباط باندې راځي چې هغه صحابي خرما خوړلې، چې کله خرما خوړلې رسول الله صلی الله علیه وسلم اعلان وکړ چې هر څوک په دې جنگ کې په شهادت ورسي الله پاک نیخ په نیخه جنت ته لیږي. نو هغه صحابي دومره تلوار وکړ چې هغه خرما یې خطا کړلې ایستې وغورځولې چې زه باید د دې نه مخکې چې خرما خلاص شي باید زه جنت ته لاړ شم. نو خپله توره واخته همداسې په کافرانو باندې ورګډ شو او ځان یې په شهادت باندې ورسول او څو هغوی د منځه ویوړل. دغه د مسلمانانو دا مقاومت، د مسلمانانو زړورتیا، د مسلمانانو شجاعت او د مسلمانانو په خپل هدف او مقصد باندې پوره ایمان و چې هېڅ تا نه پېژندل چې دنیا تیښته وایي مرګ تیښته وایي، په دې باندې ایمان لرو. خو مقابل کې چې کوم کافران واقع و هغوی خو دغه د دنیا ژوند ژوند بللو، هغوی ته خو مرګ ډېره مشکل و چې سړی مړ شو نه څه پاتې شو ورته. د کافر غټ مشکل په جنگ کې همدایي چې هغه په داسې شي باندې ایمان لري چې هغه که تېنه لاړ شي هېڅ شی نه دی، آخرت خو اسیم نشته ورسره. حتی قرآن انسان دې ته اشاره کړې چې وترجون من الله ما لا یرجون، تاسو د داسې یو شي امید او تمه لري چې کافران د هغې امید نه لري، هغه جنت دی. مسلمان خو چې جنګېږي او جنگ کوي د جنت په امید او په تمه باندې دی، الله پاک د رضا او د دیدار په خاطر باندې جنگ کوي. کافر سره خدا هېڅ خبره نه وي، ځکه په جنگ کې مسلمان زړور وي. مسلمان چې ایمان ولري بیا د جنگ نه مخه نه اړوي. په همدې خاطر باندې صحابه کرام سره دي چې 310,000 کسان وو او په مقابل کې 1000 کسان موجود وو، هم داسې جنگ یې وکړ چې د هغوی اکثریت سرداران یې مړه کړه. ابو جهل د دوو کوچنیو صحابه کرام معاذ او معوز په لاس باندې چې دواړه واړه واړه وو د هغوی په لاس باندې قتل ورسېدلو او مړې کړې، او نورو صحابه کرامو ښه باقاعده جنگ وکړ. نو کله چې جنگ ښه تود شو ابو جهل ووژل شو، نو عتبه او شیبه او ولید خو مخکې وژل شو، څه نور کسان یې ووژل شو. یو دم دوی ورخطا شو ځکه اکثره سرداران یې مړ شو. اصل د جنگ عامل چې کوم یو د دې امت فرعون چې کوم یو ابو جهل هغه ووژل شو. نو بس د خلکو مخکې د مخکې نه په زړه کې خو څه هغه موجود وه شک، ځکه دوی خو د دنیا په خاطر جنګېده او دنیا دلته عملا د دوی د لاس نه وتلې وه. نو په دې خاطر باندې بس کې وخت او منډې کړې مخ په شا باندې. مسلمانان هم شاته ورپسې شول او بس همداسې په مخه کړه. او داسې حتی داسې حالت پیښ شو چې 4 or 5 کسان به یو صحابه د لاس نه رانیولي وو، تړلي به او مخ په کته به رانه کړي وو، اسلحه او هر څه چې وو ټول شیان ونه پاتې شو. اوښانه څه کسان چې ډېر چالاک وو، اسونه یې تکړه وو، هغوی ځانونه خلاص کړل. نور اکثره ونیول شو. 70 کسان په دې جنگ کې د کافرانو د خوانه مړه شو، او په دې کې هغه کافران مړه شو چې هغه سرکرده سرکرده او مشران کسان یې وو. 70 کسان مسلمانانو ژوندي ونیول او غنیمتونه یې زیاد پلاس بانی راوڑه. پا
په دې جنگ کې چې کوم یو دی خپله جبریل علیه السلام د زرو ملایکو سره تشریف راوړی و هغه هم په دې جنگ کې موجود و د قرآن زمشان هغه هم دا دی دلیل چې دا ملایک او جبریل علیه السلام چې په دې جنگ کې شراکت کړی و خپله مستقیما په کافرانو باندې وار نه کوله چې کافر مړ شي بلکې د دې په خاطر لیطمئن قلوبکم به د دې ملایکو د نزول دوه شیان قرآن زمشان بیان کړي یو دې دپاره چې بشارت او زیره شي ځکه د دوی چې تعداد چون کم و درې سوه دیارلس و نو خامخا د انسان ذهن او فطرت دا دی چې هغه چې کم وي خامخا د ډېرو په مقابل کې څه ویره احساسوي نو ځکه الله پاک زر ملایکې راولېږل چې د دوی تعداد هم زیات شي دویمه خبره دا ده وه چې د دې په خاطر چې دوی زړونه مطمئن شي په دې خاطر باندې دا کار کوي خپله ملایکې مستقیما په جنګ کې برخه نه اخلي که ملایکو برخه اخیسته خو یو جبرائیل علیه السلام د ټولو دنیا بس دی چې یو ځل یې ټول تباه کړي خو صرف د دوی د مسلمانانو د اطمینان په خاطر او د زیرې په خاطر چې کله ملایکې په جنګ کې برخه واخلي نو معنا دا چې دا به فتح مسلمانانو ته په لاس ورځي نو زر کسان زر ملایکې د حضرت جبریل علیه السلام په مشرۍ باندې په دې جنګ کې برخه اخیستې وه نو کله چې جنگ ختم شو بندیان ونیول شول او جنگ خلاص شو د هغې نه وروسته دغه څومره کسان سرداران او مشران چې و رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ټول راواخیست یو کوی و هلته دې ته قلیب بدر ویل کېږي دې کې ور واچول او بیا د دې کوی په سر ورته ودرېدل ورته ویل چې ای کافرانو ای مشرکانو ما چې څه خبرې تاسو ته کړې وې او څه مې درته ویلي و هغه وعده صحیح شوه که صحیح نه شوله تاسو خو چې څه حبل در سره واده کړی او بوتانو در سره واده کړی هغه ټول دروغ وخته خو ما چې څه درته ویلي هغه ټول خدا د رسول الله سلم معجزه وه چې هغوی ته ښکاره کړه نو یو حضرت عمر فاروق ته نه پوښتنه وه چې یا رسول الله دا خلک یې اوري ویلې و تا نه یې ښه اوري خو صرف مونږ یې نه اورو هغوی ته مې په دې خاطر ویلې چې دا نور کافران په دې پوه شي نو بیا خپل صحابه کرام دوه کسانو یو کس د قبرونه ته ټیټ کړ په ټولو باندې هغه وکړه او د هغې نه وروسته د غنیمت د مالونو سره راورګرده کله چې فتح وشوله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه کسان حضرت عبدالله بن رواحه او حضرت زید بن حارثه مدینې منورې ته راولېږل چې مسلمانان ته بشارت او زیره ورکړي چې فتح وشوله او مسلمانان غنیمت والا شو دا خبره چې کله مدینې منورې ته راغله منافقین او یهودیان ډېر سخت خفه شو حتی کعب بن اشرف چې هغه د یهودیان یو مشر و هغه چې کله دا خبره واورېده نو ویلې تف دي په تاسو باندې لعنت دي په تاسو باندې تاسو خپل مشران او سرکردگان ووژل او لا خوشحاله مئ نو د دې نه وروسته ژوند په کار نه دی نور دی ځمکې د مخ نه د ځمکې تلخه دی ځکه چې داسې کسان تاسو ویلي هغوی ډېر زیات خفه شول بیا چې کله مدینې منورې ته مسلمانان راغله د مال غنیمت په ارتباط باندې بیا د سوره انفال آیاتونه نازل شو چې هغه څه چې تاسو غنیمت کوئ څلور برخې به د مجاهدینو په منځ کې ویشل کېږي او پنځمه برخه به د الله او د رسول دپاره کېږي چې هغوی په کومو کارونو کې مناسب وګڼي په هغېځه کې به مصرفی نو معنا دا شو چې خمس یا پنځمه برخه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اختیار کې ده چې په غریبانو مسکینانو یتیمانو او کوم کسان چې ضرورتمند دي هغوی باندې تقسیم کړي هغوی باندې وویشي نو بیا تقسیم شوه او کوم اویا کسان چې مشرکان نیول شوي وو او هغوی بندیانو د هغوی په ارتباط باندې فیصله دا وشوه چې دین باید فدیه واخیستل شي فدیه دا معنا چې عوض لکوه چې بندیان ونیول شي د بندیانو په مقابل کې تبادله کېږي خو هلته چون تبادله موجوده نه وه نو ځکه فدیه واخیسته د هر بندي په مقابل کې څلور زره فدیه مقرره شوله چې څلور زره فدیه به ورکوي خوشې کېږي به کومو کسانو چې فدیه نه لرله او ډېر غریبانان وو هغوی همداسې خوشې شول او ځینې کسانو چې تعلیم یادو خط یادو سبق یادو د هغوی فدیه دا وه چې هغوی باید دلته کسانو ته تعلیم وښیي مسلمانان تربیه کي او هغې کې یعنې دې ته ګورئ دې نه معلومېږي چې مسلمانانو تعلیم علم پوهې او زده کړې ته څومره اهمیت ورکړی دی چې د یو بندي د فدیه د څلور زره درهمو په مقابل کې د هغه صرف دا کافي ده چې یو چا ته خط او کتابت وښیي او لوستل ورته یاد کړي نه دا معلومېږي چې هغه وخت کې چې مسلمانان ښه غریبانان وو ښه تکلیف کې وو بیا هم د څلور زره درهمو نه تیر شو خو هغه سبق او لپوبې او هغه ته خط دی دومره اهمیت ورکړي په اسلام کې د علم دومره اهمیت دی په دې بندیانو کې یو بندي داسې وو چې هغه پلار د عمیر په نامه یادېدلو هغه په مکه معظمه کې چې کله خبر شو دا ټول کسان وژل شوي دي نو هغه په دې باندې فیصله دا وکړله ویلې صفان بن امیه چې د کافرانو یو مشر سردار و هغه او دی په حرم کې ناست و نو دا خپل سرداران او مشران یاد کړل چې پلانکیا مړ شو پلانکیا مړ شو دا غم راځي او ماتمې کولو نو د صفان بن امیه عمیر ته ورته ویلې چې راځئ داسې یو کار جوړ کړو چې دا محمد صلی الله علیه وسلم په قتل ورسو یو ځل دا مسله ختمه شي
نو امیر ورته ویل چې ما ته یو مشکل دی چې ما خاندان او ماشومان می ډیر دی کچیرته دی ما قرضداری خلق وخلی او دی ما دی ماشومانو پالنه په غاړه وخلی نو زه دې ته ازر یم چې محمد صلی الله علیه وسلم په قتل ورسوم هغه ورته چې بالکل تا قرضداری مزه ورکوم او استاد ماشومانو کفالت بم زکم هر څه زکم خو ته هغه وژنه نو عمر لاړو خپله توره تیره کړله او هغه په زهرو ککړه کړه او بیا روان شو چون د ده زوی په مدینه منور کې په بندیانو کې شامل و چې کله مدینه منورې ته راغی دا خو چون مشهور کافر و حضرت عمر رضی الله عنه د مسجد مخې ته چې ولیدو ورمنډه کړه د لاس نه یې کلک ونیو چې ته څنګه دلته راغلی هغه ورته وی زه د خپل زوی د خلاصون په خاطر راغلی یم خو د لاس نه یې کلک ونیو مسجد نبوي ته یې بوتلو رسول الله صلی الله علیه وسلم هلته ناست و نو ورته وی چې یا رسول الله دا خطرناک کافر دی دا راغلی نو هغه ورته وی چې را خوش یې که راج شي چې کله مخامخ ورته کېناستو رسول الله صلی الله علیه وسلم سترګې په سترګې ورته وکتل نو ورته وویل چې عمیر ووایه څه په خاطر باندې راغلی هغه ورته وویل زه خو د خپل زوی په خاطر راغلی وی نه اصل خبره وکړه کنې بیا زه خبره کومه چې څه شوي دي هغه ورته وی نه زه د زوی په خاطر راغلی وی اولې ته او صفوان چې په حرم کې ناست وی او دغه خبرې م وکړلې چې که د ما د اولاد سرپرستي څوک کوي د ما قرض خلاص وي نو زه محمد صلی الله علیه وسلم وژنم ولې دا خبره ونه شوه او بیا هغه درته وی چې ستا قرض هم زه ورکوم او ستا د ماشومانو کفالت هم زه کوم او تا دا خبره وکړه او توره دې تیره کړه او په زهرو دې ککړه کړه او بیا دلته راغلې نو هغه چې دا خبرې واورېدې ورته وویلې چې زه په دې یقین لرم چې د صفان او د ما نه غیر درېیم قسم موجود نه و نو دې نه معلومېږي چې د خدای پیغمبر او تا ته وحی شوې ده هماغه ځای په ځای باندې عمر اسلام راړ او مسلمان شو ګورې تاسو دې حالاتو ته یو ځل د رسول الله سلم د قتل او د وژلو په خاطر راځي خو چې کله حقیقت ورته معلوم شي نو بیا ایمان راوړي عمر ایمان راوړو مسلمان شو اوس مونږ یو خبرې ته اشاره کړو چې په بدر کې مسلمانان چې کامیاب شو د کامیابۍ علتونه یې څه وه څه دلایل موجود چې مسلمانانو ته الله پاک بریا او فتح ورکړه اول دلیل دا دی چې الله پاک مرسته ورسره وکړله قرآن عظیم شان خپله فرمایي چې ولقد نصرکم الله ببدر وانتم اذله الله پاک د تاسو سره کومک وکړي په بدر غذا کې چې تاسو کمزوری وی او کم وی نو الله پاک په دې جنگ کې در سره کومک وکړي نو اول دلیل دا دی چې الله پاک کومک وجوه چې مسلمانان کامیاب شو دویمه خبره دویم دلیل دا د مسلمانانو شوق او جذبه و د شهادت او د جګړې سره مسلمانان هر یو په دې تکل کې و چې زه په شهادت ورسېږم او زر جنت ته ورسېږم هر څوک د شهادت شوق ولري او د جنت تمه امید ولري نو هغه خو به د جنګ نه مخې ناړي ځکه نو مسلمانانو د شوق شهادت او د جنت د ګټلو په خاطر باندې یو د بل نه مخکې ده او قرباني ورکوله دا دویم دلیل و چې مسلمانان الله پاک کامیاب کړ درېیمه خبره دا و چې مسلمانان په پوره نظم او دسپلین کې و منظم لهکر جوړو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر به چې څه وه ماسې بیا منل دغه د نظم او دسپلین ګټه وه چې دوی کامیاب شو او کافران چې و د هغوی سرداران مختلف و بې نظم و ګډوډي و شور و غلمغال حتی د مسلمانانو به اواز هم نه ختلو دونه منظم و او بالکل لکه د یو هغه په شان باندې د مانځه د سب په شان باندې الله پاک دا چې منظم هغه کړي و څلورم دلیل دا ده چې د مکې غټ غټ سرداران په دې جنگ کې ووژل شو ځکه کافرانو شکست وخوړو پنځم دلیل دا ده چې قریش چې و بې هدفه جنګېدل څه هدف ورسره نه و او د مسلمانانو سره هدف موجود د خپل هدف د خپل ایمان او د خپل عقیدې په بنیاد جنګېدل شپږم دلیل دا و چې د رحمت باران الله پاک نازل کړ دغه باران د دې سبب وکړه چې الله پاک مسلمانانو ته هغه وکړي شپږم اووم دلیل دا و چې مسلمانان الله پاک په ظاهر کې ډېر ښکاره کړ کافرانو ته او کافران یې کم ښکاره کړ مسلمانانو ته همدغه دلیل هم شو چې مسلمانان ورزړور شو او کافران پرې کمزورې شول آینده د بدر د غزوې د اثراتو په باره کې به انشاءالله په بل درس کې بحث کوو و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.